وی د جمی شپا لکه د مړی په مونږ مته روا رباب را سور کا غزل وای بوتل دی خوا کا اول خزه تاسو ته دغه خبره کومه د ټولنې دلته د سواد نور ټولنې بام ناشتی واحد زمونږ ټولنه رڼا ټولنه او مشال ټولنه چې صدر سے په کیوبه تقسیمې نو کم از کم د شاید صاحب د پاره د لاسونو پلقاو کوي دغه سو شیرونه دي ډاکټر صاحب تاسو په اجازت سره او بډیر بخنه سره عثمان شکر صاحب په عقیده باندې د خدای شکر دې کلک یم خو په عقیده باندې د خدای شکر دې کلک یم خو ستا په وجود لمدې کپڑے زما ایمان خراب کړی او هم با خدای ته د شپې جاړې هم به مرګ ترې غواړې هم به خدای ته د شپې جاړې هم به مرګ ترې غواړې هم به دې سم کړی جانان هم به دې جانان خراب کړی داسې کار دی ما ته به کم از کم ساړه نه کینې هغه شاعران چې کم ټایم پورې زه دغه هلته ناست وم ښه ډېر شی وا وا مې ورته کړي چې صرف هغه شاعران هم ما ته وا وږي هغه هم پورې دی ټیک ده وای ناسحه مونږ د شرابو نه توبې وستې دي ځکه مو خپل کلي نه ټولې میکدې وستې دي او یو ورځ به وخت د هغه خلکو نه سرمن وباسي چا چې یارانو د مشال خان نه جامې وستې دي یو ورځ به وخت د هغه خلکو نه سرمن وباسي چا چې یارانو د مشال خان نه جامې وستې دي او شاید صاحب ارمان مونږ چرته کور ته سره ډولۍ رانه وړه ارمان مونږ چرته کور ته سره ډولۍ رانه وړه ارمان مونږ تل د کوره جنازې وستې دي او مفتی صاحب د ژوند خواږه بادونه مې آرام ته نه پرېږدي د ژوند خواږه بادونه مې آرام ته نه پرېږدي ساقی ته د نن خیال دی چې مې جام ته نه پرېږدي او په ما باندې پوه شوي دي زما د کور بندیان لالی خپه نه شي اوس مې بام ته نه پرېږدي په ما باندې پوه شوي دي زما د کور بندیان لالی خپه نه شي اوس مې بام ته نه پرېږدي او ډاکټر صاحب څه خلک مې په سپینه لمن تور لګول غواړي سخلک می په سپینه لمن تور لګول غواړي او سخلک می په نومې هم بدنام ته نه پرېږدي او مدام د خکلو چم کې چې تاوان ته پاتې شوی شاب شاین صاحب مدام د خکلو چم کې چې تاوان ته پاتې شوی زړګی مې اوس د تورو سترګو دام ته نه پرېږدي او ارمانا پښتونخوا ته امن غواړي چې درځم خو ارمان پښتونخوا ته امن غواړي چې درځم خو ارمان ځینې خلک یې قیام ته نه پرېږدي او په آخره کې دغه یو څو شعرونه چې کډه یې واغسته او ځان سره روانې نه کړم کډه یې واغسته او ځان سره روانې نه کړم زین اعلان کړم خو به ځان باندې تاوانې نه کړم او داسې تعلیم باندې د تندر پریوز سپرې کوم چې داسې تعلیم باندې د تندر پریوز سپرې کوم چې ډیگری افته یې کړم خو خوی باندې انسان نه کړم داسې تعلیم باندې د تندر پریوز سپرې کوم چې ډیگری افته یې کړم خو خوی باندې انسان نه کړم او د قبر جن جانان بارکه بنور سوایم مفتی صاحب د قبر جن جانان بارکه بنور سوایم خلند داد چې پزان کړم د ځان نه کړم او د سواد خایست را باندې دمرا سر کړه او چی د سواد خایست را باندې دمرا سر کړه او چی د خپل جانان خایست میول د حیران نکړم ډیر مننه